بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه کمپیوټر هارډویر سٹارټ کړی و. پروسیسینګ یونټ، انپوټ یونټ، سټوریج، دنه علاوه آوټپوټ یونټ. دا مونږ ویلي وو چې مونږ سره دا یو بیسیک آرکیټیکچر د کمپیوټر ولا دی. بیا مونږه میموري سٹارټ کړلو. په میموري کې مونږ اول پرایمري میموري وکتلو. یغه نه بعد مونږ د چې وکتلو د پرایمري میموري مختلف قسم چې کوم ټایپس یا مونږ وکتل. اخکې مونږ سره ریم شولو، د ریم ټایپ شول، بیا د ریم چې کوم کیټیګریز دي کیټیګریز مونږ وکتل. بیا روم شولو، بیا د روم چې کوم ټایپ شول مونږ وکتل. اوس مونږ راغلو سیکنډري میموري له. ګوره سیکنډري میموري که مونږ ډیفاین کو، سیکنډري میموري ته مونږ ایکسټرنل میموري یا اکسیلري سټوریج هم ویلی شو. دی مونږ سره یو داسې ټایپ آف نان والټایل سټوریج دی چې کوم یوز کیږي چې پرمننټلی سټور کی ډیټا، پروګرام یا فایل. پوه شولو په ډیفینیشن کنه؟ بیا یې واورئ. سیکنډري میموري also called external memory or auxiliary memory or auxiliary storage, which is a type of non-volatile storage used to hold permanently data, program and files. نو که تاسو خیال وکړو دلته مختلف قسم داسې انټرنلی نور ورډز پکې راغله لکه نان والټایل. نان والټایل اصل کې موږ سره data is not lost when computer is turned off. Such phenomena of the memory is called non-volatile nature of the memory. کومه پرې چې موږ د ډیټا خپله باندې د میموري نه چې کوم موږ سره په میموري کې ده دا موږ نوی ډیلیټ کړي پرې موږ سره د میموري نه ختمیږي. که بیا یې موږ په سپیډ پوینټ آف ویو سره وکړو، اول خو نان والټایل شو، بیا یې سپیډ موږ ګورو. نو چې کومې موږ سره سیکنډري میموري ده، سیکنډري میموري دی موږ سره سلو ده د پرایمري میموري یعنی د ریم نه. بیا موږ که کیپیسیټي په پوینټ آف ویو سره خبره وکړو نو دا موږ له یو لارج سټوریج کیپیسیټي راکوي ایز کمپیر ټو پرایمري میموري. پرایمري میموري موږ سره مطلب دا چې سایز کم وي. څومره سایز وي؟ مختلف سایزز کېدای شي، خو بهرحال که موږ وکړو نو موږ سره چې کوم سیکنډري سټوریج دی، سیکنډري سټوریج موږ سره ایز کمپیر ټو پرایمري میموري دا موږ سره میکزیمم لارج سایز کې موږ سره رادرومي. که بیا یې موږ دنه علاوه کاسټ وکړو نو ایز کمپیر ټو چې کومې موږ سره پرایمري میموري دی کاسټ دا چیپ دی، مطلب کم دی د څه شي نه؟ د پرایمري میموري نه. د سیکنډري میموري سټوریج چې کوم پرایس دی دا چیپر دی ایز کمپیر ټو پرایمري میموري. او که موږ یې یوزیج پوینټ آف ویو سره وکړو نو دی موږ سره یو لانګ ټرمز ډیټا سټوریج، بیک اپ او دغه نه علاوه موږ سره د مختلف قسم ډیټا د ریټریول. که اگزامپل کې موږ وکړو هارد ډیسک دی موږ سره هارد ډیسک ډرایو چې موږ ورته HDD په ابریویټډ فارم کې یو. دغه نه علاوه سالډ سټیټ ډرایو دا چې کومه لیټیسټ ټیکنالوژي ده SSD ورته موږ یو. دغه نه علاوه موږ سره اپټیکل ډیسک کې دی شي CD DVD Blu-ray دا مختلف قسم اپټیکل ډیسک چې کومه د پرمننٹ سټوریج د ډیټا لپاره موږ سره یوز کیږي. دغه نه علاوه USB فلیش ډرایو، میموري کارت یا ورته موږ SD کارت، سیکیور ډیسک کارت دا ورته موږ یو. دغه نه علاوه میګنیټیک ټیپ چې کوم وي، میګنیټیک ټیپ تاسو ته به پته وي چې که موږ خیال وکړو دی موږ سره یو سیکوینشل سیکنډري میموري سټوریج دی. که بیا موږ اکسس ټایم یا د اکسس کېدو پوینټ آف ویو سره وکړو نو دی موږ سره سپورټ کوي سیکوینشل، او په بعضې ټایپس کې دی موږ سره رینډم اکسس هم مطلب یې موږ سره اکسس پاسبل دی پکې. نارملی په دغه کې موږ سره دوه قسمه سپورټ دی، یو د سیکوینشل او بعضې بلې موږ سره چې ډایرکټ ته موږ نارملی رینډم اکسس یې. نو دا ډیپینډ کی په ډیوایس کې چې کوم ډیوایس کې کوم قسم سیکنډري سټوریج استعمال شوی. که موږ یې پورټیبیلیټي پوینټ آف ویو سره وکړو نو یې موږ سره چې کوم د دغه پورټیبیلیټي ده دی موږ سره پورټیبل دی. لکه مطلب دا چې په ملټیپل پورټیبل فارمز کې موږ سره شته، لکه USB واخله، ایکسټرنل هارد ډیسک واخله، CD DVD Blu-rays واخله، دا ټول موږ سره شي دی موږ سره دی ایکسټرنل سټوریج پورټیبل. خدانه اوس که موږ په ډیټیل کې لاړ شو، هارد ډرایو، هارد ډیسک یا هارد ډرایو چې کوم دی دا یو میګنیټیک سټوریج ډیوایس دی
په دغه کې موږ سره که موږ د نیچر وکړو نو موږ سره پکې یو یا یو نه زیات پلیټس وي په هغه پلیټس باندې موږ سره څه شوی کیسنګ شوی اوس د میګنیټک چې کوم پلیټس دي دا پلیټس اصل کې موږ سره یو مطلب یو پین ټایپ ریډر هډ وي په چې دا په د ډیټا باندې د ریډینګ او د رائټینګ لپاره کار کوي او نورمالي دا موږ سره کنیکټ وي د مدربورډ سره په 60 پورټ باندې یا په 8 پورټ باندې یا په سکزي پورټ باندې دا په درې قسمه پورټ باندې په مدربورډ باندې کنیکټیویټي که په ډیفینیشن کې پراپر ډیفینیشن زه تاسو ته وکم hard disk drive is a secondary storage device that use magnetic storage to store and retrieve digital data موږ سره یو داسې سیکنډري سټوریج ډیوایس چې کوم موږ سره په نیچر کې میګنیټک دی او هغه استعمالیږي چې سټور کی او ډیټا ریټریو کی په ډیجیټل فارم کې تخته موږ چې موږ هارد ډیسک یو که سټرکچر موږ وکړو په دغه کې یو پلیټ هم پوسیبل دی او په دغه کې مور پلیټ هم پوسیبل دی سرکولر ډیسک کې بکی او د کوم سرکولر ډیسک دی د نیچر چې دا ډیسک موږ سره کوډ شوی وي په میګنیټک میټیریال کې د ریډ رائټ د لپاره موږ سره پکې هډ استعمالیږي چې موږ کیږي په څه شي باندې په دغه پلیټ باندې چې ریډ کی ډاټا یا موږ سره رائټ کی ډاټا سپینډل چې کوم په لګیدل د سپینډل اصل کې موږ دغه شي ته یو دغه موږ سپینډل یو سپینډل چې کوم لګیدل دا سپینډل روټیټ کیږي په دغه پلیټس باندې دا چې کوم پلیټس په لګیدلی په دغه پلیټ باندې دا کیږي په هاي سپیډ سره څومره سپیډ سره دا ډیپند کی د هارد ډیسک په نیچر باندې فور ایگزامپل موږ سره 5400 آر پی ایم یا 7200 آر پی ایم دا موږ سره مختلف قسم یونټس دي د سپینډل د ډیټا ریډینګ لپاره کومګ سټوریج پوینټ اف ویو سره وکړو نو دا نون ولټایل دا ډیټا موږ سره ریټین کوي چې کله موږ سره شي پاور اف شي که کیپیسټي پوینټ اف ویو سره وکړو نو دا موږ سره د جی بي نه واخله د سیورل ټیرابایټ پورې موږ سره پوسیبل دی چې دا وي که سپیډ وکړو نو د سپیډ اوس په سیکنډري کې د هارد ډیسک چې کوم سپیډ دی د موږ سره سلو دی د څه شي د وجه نه د میکانیکل موومېنټ اف د مختلف کوم پارټس دي لکه دا سپینډل شولو یا سپینډل شولو یا مطلب دا چې دا کوم میګنیټک پلیټس دي د میګنیټک پلیټ دا پلیټ چې کوم کوټ شوی دي په میګنیټک میټیریال سره دغه فزیکل یا میکانیکل موومېنټ پکې د میکانیکل موومېنټ په وجه باندې د موږ سره د ایس ایس ډي نه شي دا سلو دي اګه به موږ کاست وکړو نو کاست پوینټ اف ویو سره هارد ډیسک دا چیپر دی د چشي نه د ایس ایس ډي نه که ایکسس ټایپ وکړو نو دا موږ سره سپورټ کوي رینډم ایکسس مطلب دا چې په اني لوکیشن کې په اني فولډر کې په اني ډیسک کې چې موږ سره مختلف قسم په هارد ډیسک کې فردر موږ ورچوال ډیسک جوړ کو ډي ای اف دغه نه موږ چې کله شو رینډملی ډیټا بغیر د مطلب سیکوینشل موومېنټ نه موږ د ایکسس کالای شو کا یوزینګ وکړو نو نورمالي موږ سره هارد ډیسک استعماليږي کامنلی د اپریټینګ سیستم انسټالیشن لپاره مختلف قسم اپلیکیشن لپاره گیمز لپاره ډاکومېنټس لپاره او بل لا چې موږ سره چې کله هارد ډیسک سایز یو کینو موږ ایز ا ډیټا سټوریج ډیوایس هم استعمالای شو ځکه چې موږ سره کیپیسټي دغه زیاته وي کا ایڈوانټیجز موږ وکړو نو د موږ سره لارج کیپیسټي سټوریج دی بل دا چې دا کاست افیکټیو دی بل دا چې موږ سره دا ډیر لایف لانګ ټایم لپاره موږ استعمالای شو کا پراپرلی دا موږ هندل اوس که موږ ډیس ایڈوانټیجز لرو شو نو ډیس ایڈوانټیجز هم شته لکه څنګه موږ سره ایڈوانټیجز کې لارج کیپیسټي دا کاست افیکټیو ارزان دی او د ډیر ټایم لپاره موږ استعمالای شو کا پراپرلی مینیج یا پراپرلی هندل کېدو ډیس ایڈوانټیجز چې کوم ریډ او رائټ سپیډ دی اس کمپیر ټو ایس ایس ډي دا موږ سره کم دی سلا کم دی ځکه چې موږ سره په دغه کې میکانیکل کوم پارټس دي دا موږ سره په دغه کې د میکانیکل موومېنټ پکې راځي خیدان علاوه په بازي ټینګ کې چې د کوم میکانیکل کوم پارټس دي لکه فور ایگزامپل د سپینډل شولو یا د پلیټ شولو چې کوم میګنیټک کوټډ دی په بازي ټینګ کې دا ډیسلوکیټ شي چې ډیسلوکیټ شولو نو د موږ سره چې فریجایل شي فریجایل شولو نو د موږ سره بیا ختم شولو بل دا چې دا کوم میکانیکل موومېنټ دی د میکانیکل موومېنټ د وجه نه نوایز او هیټ د دواړه موږ سره د موومېنټ د وجه نه دا کریټ کیږي نو د یو بل شی ایگزامپل دی موږ سره نو هوپفولي چې د هارد ډیسک او چې د کوم سیکنډري سټوریج دی د په باندې ریډینګ رائټینګ دا ټول شی نه موږ ایکسپلین کړ چې دا څه بیا دغه کې یو کنسپټ روسی چې موږ ته یو ډیسک فارمیټینګ یا ډیسک فریګمنټیشن ډیسک فارمیټینګ یا ډیسک فریګمنټیشن موږ اصل کې شي ته یو کله چې موږ د هارد ډیسک ډیوایډ کو په شي کې
دا مو مخکې هم ویلی و تاسو ته. ګوره نارملي هارډ ډیسک چې کوم د میګنیټک پلیټس دی دا ډیسک یا د میګنیټک پلیټ دی موږ سره څه شی دی دا ډیوایډ کیږي په څه شي کې په مختلف ګوره د پروسس زه به د ډیسک فارمیټینګ ډیفینیشن تاسو ته وکم. The process of preparing storage device like a hard disk, SSD یا USB to store data by creating a file system. کله چې موږ یو سپیسیفیک ګوره په ډیسک فارمیټینګ کې موږ څه کوو دا چې کوم هارد ډیسک دی دا سیټ کوو د څه شي دپاره د سټوریج دپاره په یو سپیسیفل فایل سیسټم کې. فار ایگزامپل که موږ وکړو چې موږ سره کوم فایل سیسټم دی موږ سره فیټ 32 دی ایکسټینډډ فیټ 32 دی ایکسټینډډ 4 دی انټیفیس دی دا مختلف قسم فارمیټس دي دا موږ سره څه شي دپاره استعمالیږي دغه مینلی د ډیسک فارمیټینګ پرپز څه دی په هارد ډیسک کې دا موږ سره ارګنایز کوي ډیسک په څه شي کې په ټریکس کې. اوس دلته تاسو کتای شو دلته مو مختلف ډایګرامیټیکل هغه کې تاسو ته کړي کلم چې موږ سره یو هارد ډیسک پلیټ دا سپلیټ شي په ټریک کې او په سیکټر کې او دا چې کلم سپلیټ کیږي نو څه شي دپاره سپلیټ کیږي دا موږ سره د ډیټا د سټوریج دپاره چې کله موږ وغواړو چې په دغه کې میګنیټیکلی الکتریکلی الکترونیکلی ډیټا سټور کړو نو موږ څه وکړو دا په ټریکس کې ډیوایډ کړو او په څه شي کې په سیکټر کې. اوس ټریک څه شي ته موږ سره په دغه ریکټینګولر چې کوم مطلب د لاینز ډرا شول دغه یو سپیسیفیک لاین ته موږ څه یو دغه ته موږ یو ټریک. اوس نارملی که موږ فردر وکړو نو دلته موږ یو سپیسیفیک چې کوم پارت دی کمپوننت دی دا بیا موږ اول خو دا چې سرکولر موږ پکې لاینز ډرا کړل هر لاین موږ سره څه شی ریپرزینټ کوي یو ټریک ریپرزینټ کوي یا په دغه لاین کې څه سپیسیفیک ایریا دا موږ سره څه شی ریپرزینټ کوي دا موږ سره کلسټر ریپرزینټ کوي په دغه سرکولر لاین کې او که موږ بیا څه شی وکړو کونیکس شیپ کې دا ډیوایډ کړو نو په دغه کونیکس شیپ کې چې دا کومې موږ سره مختلف یونټس راشي دغه یونټس ته موږ څه یو دغه ته موږ یو سیکټر. دلته که زه تاسو ته فردر راکړم نارملي چې کوم دا سرکولر شیپ دی دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ ټریک یو په دغه یو ټریک کې موږ سره څومره سیکټرز وي. سیکټر مطلب دا چې دلته که تاسو خیال وکړو موږ په وړه وړه ډیویژن کړی دی ګوره دا 1 شو 2 شو 3 شو 4 شو 5 تر 18 پورې موږ تقریبا چې کړی دی صرف د ګرافیکل یوزر مطلب هغه کتلو لپاره. په دغه کې ما د 3 نمبر چې کوم دی دا مته چې کړو زوم وکړو چې زوم وکړلو نو دغه کې اوس هر یو پوینټ دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ یو سیکټر یو ټریک د سرکولر چې کومه ایریا دا موږ سره ډیوایډ کیږي په 30 سیکټرز کې. اوس یو سیکټر موږ سره څومره سایز دی د موږ سره 600 بایټ دی او 600 بایټ کې موږ سره 512 کې بي ډیټا د موږ سره چې کې دی شي دا پکې سیو کې دی شي نو د موږ سره هغه انټرنل کوم مطلب د ډیټیل انفارمیشن او موږ پکې وکتل. یا موږ سره د فارمیټینګ ټایپس دی وته موږ یو لو لیول فارمیټینګ بل ته موږ های لیول فارمیټینګ او بل ته موږ کویک فارمیټینګ یو. کله لو لیول فارمیټینګ به ولوکسو کله چې ډیسک دا موږ سره په چې کې په سیکټر او په ټریک کې مینوفیکچرر ټایم کې چې چا دا جوړ کړی وي دا ډیوایډ کی نو وخت موږ یو لو لیول فارمیټینګ. های لیول فارمیټینګ شي ته کله چې ته کریټ کی او فایل سیستم او ته انیشلایز کې په دغه کې مختلف قسم ډایرکټری او دا چې کومې موږ سره ډیسک ته دا چې کې دا میک کې یوزیبل مطلب دا چې موږ سره دا هارد ډیسک چې کله کیپیبل شي د چې شي لپاره یوز کېدو لپاره دغه موږ چې دغه موږ های لیول فارمیټینګ یو مختلف قسم سیکټرز پکې جوړ کو مختلف قسم ډایرکټریز پکې جوړ کو نو دغه موږ چې بل پکې موږ سره کویک فارمیټ ته په کویک فارمیټ کې چې څومره په سیستم کې فایلز وي دغه ریفرنس دا ټول موږ سره چې کې دا موږ سره اریز شي مطلب دا چې څومره ډیټا وي دا موږ سره چې شي اریز شي نو دغه موږ چې یو دغه موږ یو کویک فارمیټ. نارملی که موږ ریزلټ وکړو چې د فارمیټینګ ریزلټ چې شي چې دا کوم ډیسک دی مطلب د هارد ډیسک دی یا ایس اس ډي دی دا موږ سره ریډ شي چې شي لپاره چې دا موږ سره اپریټینګ سیستم ریډ کی رائټ کی یا مطلب مختلف قسم د اپریټینګ سیستم چې نور کومي فنکشنالټی دي دا موږ سره چې وشي دا پکې استعمال کې راشي. نو هوپفولي چې تاسو ته به د فریګمنټیشن کوم کنسپټ دی دا به تاسو ته کلیر شي ما کوشش وکړو په مختلف اگزامپل سره چې تاسو ته دا کلیر کړم. خیدا نه بعد موږ سره ایس اس ډي راځي خو دا به زه دلته بند کړم ځکه چې بیا ډیره اوږدې کې ایس اس ډي به بیا ریکارډ کوو.